تفضل. الله خذا لك باك نو لادي ما لدينا خلاصكي اذا ما بيعزل بيري وليه بنصونا ما ندع بوزي ما باك وي ندع تلكي تشخي دي ندع بيها كم دازي خذا يورا لا باك نو يورا ندع الكورة كاروس بالكرمة ترى سليمو ميال دي هذا غرو ميال دي داول بين زما هذا فرتوك بودا كمي كورا فليش لا يبون خان بيني هذا خدي دنا امين ازار شما دي سوك لده جو قيان طول وات شوي دي جو لغا قابان بوالا هم جو جوان لغا لكره يا لكا وسه کا بمبر اغلی نو دا باټه راډکه وکړیا درګه ورته پاتې به ما دا باټه راډکه خو نه نه خلاص تک چی نو نه تا زبا په لږه ځکه ون خلونو دای وښلو دا په بیا په ماشين باندې به دا ګینده کمه دا په بیا سبا به ځم سړي دا درګه دا مونږه يم واده سره لای به بالته راجل دا بالته مزوسر والو ماتکو وي ته خدای دې دا پښتو ماته کیږي سر ولا ماتکو ا ورګه قرار وا علي ته خدای تعالی دا چرته خوشاله مکا خدای دا رضا ته پټه دې باندې پوری کما اته وری کته پښتو ورځم غره دې کته چرګو ته دې خدای دې چرته خوشاله نه کی او ماتکا لما خدا غير وجاني حتى ينتبت شو هل يخدا أتاكا خيري يعني كلا قولي باتري جيدا لغا كما خدا يدي تلتا يغلق واغا قولي ريسي بانسا بلاني خدا يدا جتا خوشانا مكا خدا يدي لدي اليوم لولولي لا خدا يخلاتا كي دا سوك دي سكار كي منصوبي يا منصوبي تا سخيرا دي راندو شعور قريدي سخيرا تلتا كي مون دغه خيري دي مونږ شروع کړی دي نو دا له چا ته کومه دا غټور ګناه ستاسو دی ژینه سړما زما د ژوند سړی ماکو په څه باندې په باندې باندې بس کا باندې بس کا په باندې باندې سر ماکو اپ نه مرزي ولا هم په تاسو نو کیو سره دوه کا وکړ په ګټو ولا سر ویشتو دا ورې تاسو چې به مورا به پلار دې مونږ له دې تا په دې نه خو مونږ خون نه خو نه خونا لکه خونا وخیا لکه خپل پیلای دې قول بين عيني وندك يا تخور نورا وانت تخور بقى ما تني دي اخبر على عديني تخور بقى ما انت معلومة خذي معلومة فوشي لو انا تعليم دي ولا انا بقى تعليمو تعليمو اللي نقولي وركا جانا دمنا اللي نقولي يه دنيا شي تعليمونا بكم سالاكي مش عندي وزقان تدي جب جاتا عندي جب اوضا لكي قد يبقى دغا بطي جرجان فدي بطي اخابر دي وصلا هم داعش لبكي هلوغ انتكي ستا خوان خلوك تمعلم دي معلوم ارو رشي بيكنا راغان دي داكي دي داكي دم پوي کدل سکول روپا دا دي ني سوال او بیا دین د قسی ګرځي نو په بغل دی نو پرو څه شه دا ما خاله دی راغان دي کوي لری دې دې دا مغلي اته نو دا چې کارا دراني درې غړې دي پټې کړې او ټول په دې نه تلې کې آګي دونه ککړې یې چې دونه ګرځې وړي را پسی راوي چې دونه ګرځې په پوجري ا تا په چانتي لدي كود مانا نو يه مورا لون مرگر شاي ادا عمت ورس پو مليان وان نگل دي اصلا ورندي پا بجان بندي باندي جانا ايتا راقا کلی دا يه مو بيجا نما نو لدي بجا واري مخدا زمان چرك دا کرنا دي او واقعي دا کرنا دي او حتا سو خوري او تا سو خوري پوشوي او بلستا خاون ولي دي دو او زمان داقا چرك واقع تو او بازار دي خرص اصلا مستبع علم مخدا لدي لدي غليغون تاكي أبرو دي كور تيك فاكو ساكي كينا مو دريجا تاكو يادي دي پتكو أفوغان دي بيو قولو تي ماتو كي لدي پت كري لدي تاكا أبر يان رنب لاغاني كوي لجا نفو دا سسوريو جو كري دي دما وكو دي ما شم تا خورا يبو دي را يمي خاون مي ورا دي سسور جو كري دي يا كاكا يا دي شرمو خا يا جنائي دا جنای په دې کم دی نه را لدا بلا اخو یې به شرمو او ککړو ته خو ککړ نیمه کو ته ککړ یېدو زما ککړ نیم زم نیمه زم ککړ نیمه نه نه نو بیا خو دا را نیتا په خدای یقین وکړ چې شرم ستاسو سره وو او کار به پرې تا
دا اوس ګیتا بس وګوره اوس مونږه ککریچو او مونږه خلک نو دا ته کمې ښه ده وګوره بته دا ګیتا خفه نه شي مونږ خو اسې یو بل سره لولې بلډې وې دي اسې به خیر ده دا واړه دي نه خفه کېږم دا به د بومي په کلي کې وروستی در بلېږم ښه زه به نظم غواړې ښه دلته دې بلېږه چې یخ اوبه ته درکړم چې لوګې دي بیا تېږې زما نه خفه نه شي ولې داسې به نه خفه کېږم چې دا بل پکې راشي نو ته خو نه شم دغه کبلې دا خو د بل کلي ښځه ده کله رابړې وه هغې دې خبر ته وکې ده رابړې چې کېنه کېنه دی افه هلې خدای پاکه ته میراتي میراتي نو کتاب ته دغه نه کبلې ما خپلو دي ښه چې څنګه لارم کنه نو په کټ پورې پاسټر وتړم پوه شوې خطه نه شي خاطرې بابا بخیر را دي دی دی زه څنګه یې ته څنګه یا ته څنګه بس یې مو نه هلی هلی دا شهرونه دا خو بل دا به مې نه کوي اګور ما دې یو دسی وهلا فخر تعالی نه قسم دا یې دا وګوره بیا ته مو ګرا وړي دي دا یې سمې ته دې وځي نه شو خو اجد رقه دې نه تکر سره دا اګوره زخو د خدای تعالی حجر یم از ما تقل یو لند نو رین ولا یو تراله نیا بابو په خدای یې تم که کوم وسره سره یو سکار بو خدای ته کیراله له جو د دې دې لګې درې چې زما د دې ویر دوه زو د ورو خو جدا چې موږ چاته ارزه یي د خدای شته زما خو بلټ خيږي د زه دې ته پدغه چې ما دا خو ځان دې ګورې د بلټ خوري د موږ دوه نه موږ ته هغه د هغه دې نه راغلی جو هغه وای نه وکړه نه نیا بابو ته خو مشه قضیې نو موږ څه چل وکړو موږ ته خو چا عقل نه دی ښوولی دا عقل خو زموږ دلته کښې څوک شته نو زما خو هغه خواښي ده چې واده شم دې په دې عملي باندې مړه شم احتیاج ده زما مور هغه مړه شوله اوس خواښې مو مور خو چې نشته دی نو باندې پرېږدي یا بابو چې ته مشه قضیې او زموږ کور ته راغلې نو په خدای یقین که ستا خو موږ دومره قدر کوو چه من با چردم یا چلو نورکو او کشمی نسل دی شوی نسل دا سپلی والا او من تی اوها نا چه سنگ ستا سخفه یا آقشان بکنی تو گناه نشتا او که دا خودی فوزی نمی نوان بی خوالا آتو